سم ګران کتونکو دا ټیم موجود وي د زیارت ښار کې. نن زیارت ښار لا یو داسې میلمه راغلی دی چې هغه زموږ په پاکستان کې ډیر مشهور دی او د دغه پهلواني ډیره مشهوره ده. غلام حسین پټان له دغه سره به نن یو څه خبرې کوو. زیارت ته ویلکم ورته وایو. له دغه سره محمد وارث رین هم راغلی دی او دلته نور هغه شاکر صاحب ناست دی له موږ سره په دا مجلس کې. شفیع کاکړ ناست دی. نو اوس غلام حسین پټان صاحب پوښتنې کوو چې د زیارت پر مختصر دوره دی راغلی دی. غلام حسین پټان صاحب ویلکم درته وایو زیارت ته. نو زیارت له مل بل وار هم راغلی. زیارت کې میلو کې ته هغه مقابلې ګټل کې دي. نن بیا راغلی وزارت والا باندې خبرې وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول په ټولو ناظرین ته زما طرف نه سلام. او بله خبره چې زه یو کال اول هم زیارت ته راغلی وم. الحمدلله ماته زیارت والو خلکو ډېره مینه راکړې وه. ډېر ترنه خوشحاله تللی وم. نو دا انسان خو ته چې چېرته ځي د مینې لپاره ځي. مینه ماته دې خلکو ډېره راکړې وه. دوی ته ډېر خوشحاله شوم او دومره خپل استقبال یې راکړې و چې بازار ته بتلم چېرته بتلم ډېره مینه به یې راکوله. ډېر خوشحاله د انتنه وم چې یو کال بعد بیا بیا مې زړه دا ویل چې یار بیا زیارت ته یوار لاړ شه. بیا راغلم الحمدلله. بیا هغه عزتونه دي هغه دعوتونه دي هغه مشران پشران سره ناست یم. ډېر خوند یې وکړو ماشاءالله. جی غلام حسین پټان صاحب نن ملک آصف تا ته دعوت درکړی وو. تا زمین محبت شریک کړی وو. په دغه حواله څه وایي به؟ بالکل دا خو د دوی مینه ده. کنې نن سبا خو هر څو ځان له مصروفیتونه لري. چا سره پنځه منټه ټیم هم نه وي. دوی پوره ورځ ماته انتظار وکړو. ماته یې دومره ښکلی دعوت راکړو او یو دومره ښه استقبال او ښه ټیم یې راکړو. ډېر عزتونه یې راکړو. دوی ډېره مننه. اچھا د دغه بعد زیارت کې څو ورځې ستا سټی ده؟ الحمدلله بس فی الحال خو مې دوه ورځې ډېر عادت وکړو چې دوه درې شپې بنډې کوم. او ناظرین ته کوم پیغام ورکوي؟ زیارت خلک ته زیارت خلک ستا ډېر هغه کوي مینه محبت ترسره کوي. بس خو دغه ورته یم چې دغه شان دعاګانې کوي. اول خو دې الله کړه دا وبا ختمه کړي. کرونا وایرس د دې وجې موږ ټول ډېر متاثره شو. ډېر کاروبارونه هر څه متاثره شو. هغې نه بعد انشاءالله دغسې مینه محبت راکړي. دلته به بیا زو راځو. بیا به واپس زیارت ته راځو. کال بعد شپږ میاشتې بعد بیا به راځو انشاءالله. شکریہ ډېر.